السلام علیکم ځوان او به خیبه دغه پښتنه درنه کو ودرېک څنګه صحت دې ښه ده ماشاءالله ته په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وایې هر ورځ ماشاءالله څو وارې وایې تقریبا تقریبا دوه وارې درې وارې ماشاءالله ډېر ښه ډېر ښه الله جل جلاله دې درنه قبول کړي تاسو په ورځ کې نبی علیه الصلاة والسلام باندې څو وارې درود وایې الله توفیق راکړي سل ځل کم ده ماشاءالله الله جل جلاله دې له تانه قبول کړي او الله جل جلاله دې ډېر اجرونه درکړي څومره نیکبخته ده هغه انسان چې هغه سل وارې د ورځې درود وایي دا په حقیقت کې یعنې په هر وار درود باندې الله جل جلاله په یو بنده باندې لس وارې رحمتونه کوي دا ورې نو که یو نفر سل وارې درود وایي نو داسې خلکو څو وارې رحمت د الله باندې ورېږي زر وارې داسې ده که نه زر وارې ماشاءالله چې یو نفر باندې دا الله جل جلاله رحم وری دا ډیره لویه خبره ده ډیره دینه پختي خبره ده الله جل جلاله نور هم توفیق ده جزاك الله یو ساده غوندې پختنه درنه کوم خفه کیږي نه حاجی سي محترم نبی عليه الصلاة والسلام په موږ تاسو باندې حق لري چې باید په غمنې درود وایو صحیح ده کنه نو تقریبا د سي اندازې تن تاسو سواری په نبی عليه الصلاة والسلام باندې هر ورځ درود وایو کوشش کوو یاره دا و چې تاسو سره دا ویلې زو ماشاءالله ماشاءالله الله جل جلاله دې توفیق درکړي درود ویلو باندې مشکلات اسانه کیږي داسې ده کنه څوک چې درود وایي هغه موبایل خپل خو نه غړ موبایل نه لرم او مجال یې سره یې هغه نو غوړي مثال یې بیا وش مخصر ورته کې نه خر دې دی دیږي هغه چا یو ډول ورته بیا درې بس کې خو ما ورته بیا ملېرا نو دا کې ډیر راځل او زه سار کې یو کار کومه چې راځک سم سبق مې نه درځم جامې ته چې راځم ما نو په دې راره مې تصدیق کړې کړي ما ته یو ځان غوندې والي ویلو چې سبق دې زده مان نه ویلې ووایه الله بسم الله الرحمن الرحیم الله اکبر کوم هو لا ووایه دا یې سورۃ یاسین ختم وسو د جمعه ته راځم دا تصدیق کړې دا وایم بالکل یو نو کار کوم هم بجب کې دنو دا دې خو دې ذکر کړو الله دې خیر درکې نبی علیه الصلاة والسلام په یو صحیح حدیث کې فرمایي وایي کو څوک درې وارې سورۃ اخلاص وایي قل هو الله احد درې وارې وایي دا داسې ده لکه ټول قرآن شریف یې سولوستلې یعنې الله جل جلاله به دې ټول قرآن شریف اجر او ثواب درکړي ماشاءالله صحیح ده الله دې تاسو نور هم اجر درکړي والله دې خوشحاله ژوند درکړي آیا ته په نبی علیه الصلاة والسلام باندې هر ورځ درود وایې نه ولا نه وایې ها ماشاءالله هیڅ خبره نشته د دې نه وروسته د خیر په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وایې صحیح ده نبی علیه الصلاة والسلام باندې څوک درود وایي الله جل جلاله په هغه باندې لس وارې رحم کوي صحیح ده او همدارنګه د هغه مشکلات حلیږي مشکلات حلیږي باور کوي زه یو وخت کې په یو ځکه په مشکل سره گرفتار وم ډیر سخت مشکل وم یا الله دا مشکل به څنګه حلیږي تصادفي دا خبره رایت شو نو درود می ویل نبی علیه الصلاة والسلام باندې باور کوي دا سی واجبه طریقې سره هغه زما ضرورت پوره شو چې دا زور ته حیران شو صحیح ده نو په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود ویل دا د انسان ضرورتونه پوره کوي مشکلات حلیږي په دې باندې الله جل جلاله په انسان باندې رحم کوي نو د خیر هر ورځ چې څومره دی وسه کېده په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وایي صحیح ده انشاءالله جزاک الله تاسو په نبی علیه الصلاة والسلام باندې هر ورځ تقریبا څو وارې درود وایي داسې تعداد به معلوم نه وي خو د هر منزل وروسته د درود شریف او اسماء الحسنا دا ذکر کوو ماشاءالله جزاک الله هر ذکر خپل فائده لري او خپل اجر او ثواب لري خو د نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود دا هغه څه ده چې الله جل جلاله موږ تاسو ته قرآن شریف کې امر کړی صحیح ده وای ان الله وملائکته یصلون علی النبی وای الله جل جلاله او د هغه ملائکه دا په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وای په هغه باندې رحم وری صحیح ده یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما ای مؤمنانو تاسو هم په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وایي دا ډیره لویه خبره ده کنه چې الله جل جلاله موږ تاسو ته په دې باندې امر کړی دی صحیح ده نو تاسو ماته دا وایي چې تاسو کوم یو درود ماشاءالله وایي کله چې دریاد شي اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وعترته بعبد كل معلوم لك جزاك الله ډیره مننه زبا یو خبره کې تاسو خو اضافه وکم نبی علیه الصلاة والسلام نه په ژوند کې دوه واري فقط پښتنه شوې ده وای ای پیغمبر موږ ته خو صحابه کرامو ته نه پښتنه وکړه کنه وای پیغمبر موږ ته خو الله جل جلاله امر کړی ده چې موږ په تا باندې درود وایو نو سره کم درود در باندې وایو نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل دا جواب ورکړی کوم درود چې په مانځه کې ده او دویم ځل یې هغه درود ورته ویلی ده کوم چې دا رقم الفاظ دي اللهم صل علی محمد و ازواجه و ذریته کما صلیت علی ابراهیم
وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ده غدوهم الفاظ دي. نو ما شاء الله لطولنا أفضل درود ده غدوه نكي ديش. خو كلا چاسر وقت نو يا مشكل يا مصروف هو نو كولي شي چي پاساني سري هم وي. مثلا اللهم صلي على محمد ده هم ويليش صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله آسان دي. الله جل جلاله زما سره تاسو ټول ته او ټول مسلمانانو ته دی الله توفیق ورکي چې هغه درود په نبی علیه الصلاة والسلام باندې ډیر وای. ان شاء الله زمو مشکلات به حل کی. ماشاءالله د جمعې په ورځ باندې او د جمعې په شپه باندې. جزاك الله خیر. ډیر مننه. صلى الله عليه وعلى آله واصحابه. ځوان السلام علیکم. وعلیکم. څنګه یې؟ صحت مزاج؟ وختونه ښه تیریږي؟ بخښنه غواړم چې مزاحم شوم. ځوانه یو پوښتنه درنه کوم. خفه کیږي خو نه؟ په نبی علیه الصلاة والسلام باندې آیا تاسو هره ورځ درود وایئ او که نه؟ ماشاءالله. تقریبا څو وارې؟ تقریبا عادي عموماً 25 وارې. ارمانده پسې 15 وارې. ماشاءالله ماشاءالله ډېر الله جل جلاله دې نور هم توفیق درکړي. دا یو ډېر ناشنا خبره ده. کله چې په خارج کې مثلا په عربي نړۍ کې یو څوک په قهر شي نو دستی هغه مقابل جانب ورته وایي وایي صلی علی النبی که نه؟ وایي ته درود ووایه په نبی علیه الصلاة والسلام باندې. نو دا ډېره ناشنا خبره ده که نه؟ ګورئ چې موږ تاسو کله درود وایو د دې درود له برکته زموږ ستاسو غصه سړیږي که نه؟ زموږ زړه ته سکون پیدا کیږي او انسان زړه پرې روښانه کیږي خوشحاله کیږي او له دې برکته الله جل جلاله موږ تاسو باندې رحم کوي. هر څوک دا تقاضا لري دا خواهش لري چې الله په هغه باندې رحم وکړي. نو درود ویل دا یو ډېر ستر لامل ده. صحیح ده؟ نو الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي. جزاک الله خیر. السلام علیکم و رحمت الله. دوستانو زه به تاسو ته نور څومره د دې درود فضایل بیانوم. دومره زیات فضایل دي د دې درود چې اندازه نشته ده. کوشش وکړئ چې په ژوند کې د نبی علیه الصلاة والسلام سره دا مینه ښکاره کړئ. هغه څوک چې په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود ډیر وایي نو نبی علیه الصلاة والسلام ته به هغه په قیامت کې ډیر زیات نږدې وي. نبی علیه الصلاة والسلام په حدیث کې فرمایي وایي څوک چې ما باندې ډیر زیات درود وایي نو هغه به ماته په قیامت کې ډیر زیات نږدې وي. نو آیا ته نه غواړې چې نبی علیه الصلاة والسلام ته ډیر زیات نږدې واوسیږي؟ د هر انسان دا خواهش او دا ارمان ده. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول نبی علیه الصلاة والسلام سره په جنت الفردوس کې یو ځای. السلام علیکم. امتی